ډاکټر ارشاد صاحب سہیل صاحب او نورو مشرانو ګډونوالو زه ډېره مختصره خبره کوم باچا خان سړډول ټولنه غوښته په سر کې د دې خبرې یادونه کول ضروری ګڼم چې زه شخصا د دې ټولنې د ټکی سره ډېر زیات متفق نه یم زما ذهن نه مطمئنه کوي دا ټکی دا موضوع ما خپله نه ده ټاکلې ما ته راکول سوې ده داسې نه ده چې ما په دې ټکی په استعمال باندې بندیز لګولی دی زه ډېر داسې په اوشمندي سره استعمالوم خو ما ته داسې ښکاري چې په تېره نیمه پیړۍ کې په انټرنیشنل اکیډمیا کې په انټلیکچوال یونیورس کې پر دې باندې ډېر زیات زور ورکول سو چې په څه ډول د کام تصور چې د ادارې پلیز کې په سوسایټي باندې یا د کلاس تصور چې دی د طبقې تصور چې دی دا ریپلیس کې په سوسایټي باندې څنګه ریپلیس کوي په سوسایټي چې دا د خلکو په منځ کې په یو قام کې چې کم تضادات وي دا په دې توګه باندې پټولای شي کله ته پښتون سوسایټي داسې ده ما ته دا خبره هیڅ اپیل نه کوي ځکه چې پښتني ټولنه څه مونولیت نه دی دا د تضاداتو یوه مجموعه ده دا دې کې چې دا کم براډ جنرلایزیشن کېږي دا ډېر زیات خطرناک دي د پښتنو په اوله موږ وګورو په همدغه سې څو خبرو باندې چې د هغه په وسیله باندې پښتون قام دوی مغلوب ساتلی سي دا په ټول پښتون قام پسې هغه خبرې تړل سوي په ټول ټولنه اوس دې ترازو چې باچا خان څه ډول ټولنه غوښته زه دا تصور به زه په خپله کنسپچولایز کوم زه به کوشش وکړم چې دا په هغه توګه باندې بیان کوم څنګه چې باچا خان غوښتو باچا خان څنګه ټولنه غوښته په لنډ ټکو کې باچا خان داسې ټولنه نه غوښته کومه چې لارډ ماؤنټ بیټن غوښتله باچا خان داسې ټولنه قطن نه غوښتله کومه چې جنا قائد اعظم غوښته باچا خان د جواهر لال نهرو په شان چې د هغه کوم تصور د ټولنې هغه سي ټولنه یې نه غوښته د پټیل په شان ټولنه یې نه غوښته د علي کلی خان په شان ټولنه یې نه غوښته د ضیاء الحق په شان چې هغه کوم تصور د ټولنې هغه باچا خان نه غوښته د هغه متضاد یو تصور یې لرلی د ګلبدین حکمتیار په شان ټولنه یې نه غوښتله چې هغه څنګه په کومه طریقه باندې ټولنه جوړوله او دا اساسیت هم باید ستاسو په ذهن کې د نور محمد ترکي په شان ټولنه یې هم نه غوښتله د افضل بنګش په شان یې هم نه غوښتله دغه د ټولنې د جوړښت یو خپل تصور و خو دلته دا هم په یاد ساتل پکار دی چې باچا خان په کومه ټولنه کې ظهور کوي کومې ټولنې ته راڅرګندېږي هغه ټولنه جوړه شوې ده ټولنه څه شی ده کم عمومي تصور چې د ټولنې دا یو ارډرډ کمیونټي ته ویل کېږي یا چې د خلکو ترمنځ کم سسټینډ انټریکشنز وي دې ته ټولنه ویل کېږي دا ارډر له کومې خوا راځي انټریکشن څوک جوړوي آیا کومې ټولنې ته چې باچا خان راغلی دا د خلکو په خپله خوښه جوړ شوی انټریکشنز د هغه ارډر و چې خلکو په خپله مرضي رامنځته کړی و که نه د تاریخ په یو اوږده تسلسل کې پر دوی باندې تپل سوی ارډر و دا کم نارمز کم ویلیوز کم ضابطه یا کومې ضابطې کم قوانین کم مذاهب او کم کلتور چې پښتنو د باچا خان په وخت کې دا هغه پیروي کوله آیا دا د دوی خپل و که نه دوی ته ورکول سوی پر دوی تپل سوی په جبر په زور په استبداد باندې نو دا هغه باچا خان یوې داسې ټولنې ته راځي او د هغې بدلول غواړي کومه چې د استعمار د ډیرو منظمو پالیسیو په نتیجه کې منځته راغلې وه او دا ټولنه د باچا خان خوښه نه وه په اس لحاظ یې خوښه نه وه په هغه ټولنه کې څه وو لکه استعماریت د یو منظم نظام په ایسیت پکې موجود و قبیلویت چې وو دا پکې د همدغه نظام د ساتلو دپاره انسټرومنټلایز کړل سوی وو یو وخت دا یادونه هم زه باید وکړم چې
د قبیلوی نظام پاکلا مر چون کې د انسټرومنټلایزیشن اف ټرایبالیزم چې دی د ډېر زیات تنکړی یو نمر د ټول د ټول نظام چې کوم دی دا د دې کګل شروع کړی دی دا کجو د پخپل وخت کې ډېر موثر رول ادا کړی دی خو چې کلا کلونیلزم د غته راغلی د ریجن ته برتانوي استعمار راغی هغوی د پښتنو دغه ضابطه چې کومه وله د دوی د منظم نیټورک په مخ کې لتوانه واچوله هغې دا توان نه لرلی چې هغه د یو منظم استعماریت مقابله وکړي د یو منظم ریاست مقابله وکړي بیا په هغه کې هغه شیونه چې دی هغه انسټرومنټلایز کړل د کم په ذریعه باندې چې دوی د پښتنو اجتماعي منظم حرکت خاموشه ساتلی سو غلی کولی سو مغلوب یې ساتلی سولو نو په دې وجه باندې لکه د مثال په توګه موږ د جرګې خبره عمومي په عمومي توګه کوو هغه جرګه چې د پښتنو د قبیلوي یا کنونشنل ناټ قبیلوي دام داسې دغه دی دا ټرایبل او کوم قبیلوي چې دا هم زموږ خپل الفاظ نه دي دام د دغه استعمار لخوا څخه موږ ته راکول سوي د دې مطلب دا دی چې څوک له تیزبه د تیزب له مرکزه لرې وي هغه ته ټرایبل وایي هغه ته قبیلوي وایي اوس دا به څوک شي دا به څوک ثابتوي چې تیزب ته تیزب دی څه یعنی دا ته چې څنګه ژوند کوي دا تیزب دی او زه چې څنګه کوم دا تیزب نه دی دا پیمانه له چا سره ده لکه د مثال په توګه زه نه کښېنم په کرسیو کې زه پر ځمکه باندې کښېنم دا تیزب نه دی زه منرل واټر نه څکم نو دا به تیزب نه دی او ته چې څنګه کوي هغه تیزب دی زما داسې وړې بدې چې په دې سیمو کې یو بل یو کس له بل کس سره کوي او هغه هم ډېره فقیم یو دیر از ا پیس ان فیوډز یعنی زه تا ته نقصان ځکه نه سم رسولی چې سبا ته ما ته نقصان رسے ډېر زیات امن هم په دې کې زه دا ګلوریفای کوم نه هسې په دې هغه کې خبره کوم دا چې دا بې تیزبي ده خو دې دې په لکونو خلک یعنی صرف د فرسٹ ورلد وار او سیکنډ ورلد وار وایلنس کرا واخلی د پښتنو د ټول تاریخ بلکې صرف پښتانه نه دا ټول قومونه چې په دې خطه کې اوسي چې څومره وایلنس دوی په خپل منځ کې یو له بله سره کړی دی دا وړې وړې بدې دښمنۍ لشکرکشۍ دا ټول سره جمع کړه د فرسټ ورلد وار د وایلنس پسې ورسېده یم نسې د هغه شلمه سم نه ده خو دا بې تیزبي ده او هغه تیزب دی سوال دا دی چې هغه ساینس هغه علم ریزنینګ انلایټنمنټ دی په هغه ټولنه کې څومره امن وساتلی څومره د انسان ویره مقدسه کړله او هغې دلته په دې نورو دنیا کې څومره د خلکو د ژوند د اکونو د خپلواکیو تحفظ وکړي هغه خلک راغلل دلته د باچا خان ټولنه چې د قام چې دی دا غلام کې او دلته یو خاص قسم ټولنه جوړه کړله دا یو داسې ټولنه چې په دې کې د خپلو صلاحیتونو د ترقۍ امکان پاتې نه سو گنجائش پاتې نه سو یو داسې ټولنه چې په هغه کې د اجتماعي حرکتونو د قامي حرکتونو امکان یې تر یو خطرناک حده پورې ریډیوس کړی ختم یې کړلی یو داسې ټولنه چې په هغه کې د بل د ګټو دپاره د انساني وینې تویول چې دی دا اسانه او ارزانه کړل سول یو داسې ټولنه چې هغه له خپل تاریخي او پلارني یا مورني مرکز څخه بیله کړله داسې کړله لکه هغه د درویش صاحب خبره ده چې د دې پردي دیوال سایه داسې پردي کړو چې اوس نه د پلار سیوری یا د ونه د ورور څنګ درویشه داسې یوه ټولنه یې جوړه کړله چې دا د مرکزي ایشیا یو قام و دا یې ټول په ټوله له جنوبي ایشیا سره وتړلی د دې مخې د دلی په طرف کړلی د دې مخې د پنډي او اسلام آباد په طرف کړلی او چې چا د دې پنډي او دلی او د اسلام آباد په ځای باندې خپلو تاریخي بنیادونو خپل تاریخي مرکز ته مخ اړولو غوښتو هغه په تخریب کار او دهشتګرد باندې ونومول سو هغه ته غدار وویل سو او دا غدار دهشتګرد او دا صرف او صرف پاکستان چې په خپل دم هغه استعماریت تسلسل دی نه دی دا د ته په میراث کې پاتې سوی دی کوم الزامونه چې دا نن ورځې پورې لګېږي د دې ابتدا انګریز سرکار کړې وه او دوی ښه په ایمانداري سره پوره کړې ده پاکستان دغه ټولنه باچا خان یو داسې ټولنه غوښته چې دا جبرن لکم بل ځای سره یعنی دا ډیپینډنټ نه وي د کاروبار دپاره د روزګار د وسیلو دپاره د حکومت دپاره د حکومت ولۍ دپاره پا
په بل چا باندې ډیپندنت نه دا پخپل چې څنګه دوی ژوند کول غواړي څنګه دوی د اقتصاد سیستم چلول غواړي بچا خان بویل دا د پټي جنگ دی اول به پټای ګټو بیا په دې باندې پخپل خبر سره کوچ په دې کې کم تخم کرو کم فصل کرو چې پټای مونږ ګټلې په دې باندې جګړې ضرورت نشته څوک وای دلته شریعت پکار دی څوک وای دلته سوشلزم پکار دی څوک وای دا پکار دی هغه پکار دی ستا وطن چې دی دا د بل چا په ولکه کې دی په دې کې ته دا په دې باس فیصله ته نشه کولای دا چې د چا په قبضه کې دی هغه به فیصله کوي چې ستا باندې په تا باندې به حکمران چې دی دا به ایم ایم ای وي که به په دې باندې حکمران عمران خان وي که به قیوم خان وي که به فضل الله وي که به حکیم الله مسعود وي که به طارق جمیل وي که به بل وي دا به د دوی په لاس کې خو چې کله تا د خپلې خاورې دغه ناره چې کومه د خپله خاوره خپل اختیار چې د باچا خان د تحریک ناره ده تر اوسه پورې روانه ده دې بنیادي مقصد هم دغه دی چې دغه خاوره اول خپل لاسته راوړل پکار دی چې کله مو دا خاوره خپل لاسته راوړه بیا به سره کښینو که مو هغه ته د جرګې نوم ورکولی که مو د مرکې نوم ورکولی که مو د بل څه نوم ورکولی ګوند نوم ورکولی د تحریک نوم ورکولی دا فیصله بیا موږ کولای شو اوس باچا خان څنګه ټولنه غوښته لکه د ما خبره کوله په دې کې بنیادي غشت چې دی هغه خپلواکي ده خپلواکي په دې باندې موږ باید واضح وي چې له څه خپلواکي د هر بارنې تاړاک د هرې بارنې قبضې د هرې بارنې اتارټي او پاور څخه ازادي هغه د باچا خان په وخت کې هغه پیرنګی و انګریز و له دې باچا خان ازادي غوښته خپلواکي غوښته بیا هم د باچا خان په ژوند کې د انګریز په منصب باندې چې دی پنجابی او ماجر کښېنستو او نن موږ په داسې دور کې اوسو چې هغه ماجر هم تر ډېره ده پورې دوی لرې کړی دی صرف پنجابي یو پنجابي اجمونی ده یو پنجابي غلامي ده له دې خپلواکي په دې باندې د باچا خان د تحریک هر غړی باید انتهایی کلیری په دې کې دویمه خبره شته نه او زه دا چیلنج کوم څوک د دې یو بل وزات کول غواړي چې نه پنجابی نه بیا بل څه نو زه له یو بله کتاب له بل کتاب څخه له بل یو علمي سور څخه اولنه ورکوم د باچا خان په خپل کتاب په خپلو لیکنو باندې دا زور ثابتولی شم چې د باچا خان دشمن د انګریز پس پنجابی وو دویم دغه ټولنه کومه ټولنه چې باچا خان غوښته دا به په عدم تشدد باندې ولاړه ټولنه وي عدم تشدد هم خلکو ریډیوس کړی دی لکه زه د یوې مغالطې ذکر وکم زیات تر زه داسې اورم داسې وینم چې عدم تشدد له امن سره کنفیوز کړل شوی دی چې د عدم تشدد مطلب د امن نو د باچا خان د عدم تشدد امن د دې یو ډېر وړوکی هغه دی انسر امن څه شی دی باچا خان په غلامۍ کې امن نه غوښتو کنی باچا خان چې کوم احتجاج کولی کوم پروټیسټ یې کولی کوم مزاحمت یې کولی په هغه کې د وینو د تویدلو امکان ډېر زیات و هغوی پیرنګیانو د پښتنو وینې توی کړلې باچا خان که امن غوښتی نو دغه کار به یې نه کول نو بابړه کې به دومره خلک نه شهیدان کېدل په کیسخانۍ کې به نه کېدل په ټکر کې به نه کېدل هغه چې دا مزاحمت کولی هغه د په هغه کې هغه دا پکې لیدل چې په دا کې دا خطره شته چې انساني ځانونه به پکې ځي خو ضایع کېږي به نه هغه به یو ویلیو لري هغه به د یو ادب ارمان او مقصد دپاره وي دغسې د امن دا اوسنی تصور چې دی لږ تر لږه چې کوم ډومیننټ تصور دی دا امن دا د باچا خان تصور نه دی دلته امن یوازې یوازې دې ته ویل شوی دی چې وینه د نه تویږي بم د نه وي نو دا امن دی خو غلامي دی وي ریاست که په نورو طریقو باندې هر څه کوي هغه دی وي خو وینه د نه تویږي د باچا خان امن له ځانګړو اقتصادي او سیاسي حالاتو سره تړلی وو داسې حالات چې په هغه کې د خلکو پر خپله خاوره باندې خپل اختیار وي پوره وي که سپوره وي په شریکه به وي د نر او د ښځې امتیاز نه وي خلک د خپل تاریخ د خپلې خاورې له علوم مخکې چې خبره په مخکېني سیشن کې کېدله په دې برخمن وي دې ته امن وایي بیا د جنگ ضرورت پکې پیښېږي نه
جنگ بولی کیږي چې خلکو ته خپل خاوره خپل ځمکه دې باندې اختیار اصل وي خلک ډوډۍ لري خلک خپل تعلیم لري د خپل خاورې او د خپل تاریخ له علم څخه برخمن وي بیا به څه دپاره جنګونه کوي جنگ بولی کیږي د خلکو ترمنځ دا چې ناانصافي ده دا چې غلامي ده دا چې استحصال دی دا چې غربت دی ځکه جنګونه دي ځکه د دې دپاره او جنگ همیشه چې ته جنگ ارګنایزډ وایلنس چې دی دا واکمن خلک کوي دا سرمایدار خلک کوي د غریبانو د دې خلاف داسې لږ ډېر غبرګون چې کوم دی دا دومره بدنام کړل سي چې د هغه پر بنیاد باندې د قانونو د سیاستونو لیجیټیمیسي ختمه کړي تکه مثال په توګه د بلوڅو وایلنس تشدد او د ریاست پاکستان وایلنس دا څوک اکویټ کولای سي دا څوک د یو بل برابر ګڼلی سي بیا هغه هغه جواز ته کتل پکار دي خو باچا خان داسې یو فیلډ انټروډیوس کو زور ته فیلډ وایمه داسې یو فیلډ انټروډیوس کو چې په هغه کې د عدم خشونت په لار د عدم تشدد په لار باندې یوه داسې ټولنه رامنځته کیدلی سي چې هغه ټولنه به له هر ډول جبر استحصال استبداد معقومیت او امتیاز څخه خلاص وي دا د باچا خان چې بویل دا د صبر جنگ دی د صبر د جنگ څخه دا مطلب قطن و چې غلامي جبر او استحصال دې وزغمل سي له دې څخه دا مطلب و چې په دغه لار باندې چې کمی ستړي موږ ته پیښېږي هغه زغمل پکار دي په دې کې ستړي کېدل نه دی پکار دلته زه خلک وینم په یوه الیکشن کې ورته ټکټ نه شي میلاو ګوند پرېږدي دا د باچا خان پیروکار نه دی باچا خان داسې ټولنه نه غوښتله چې ته پتا کې دومره صبر هم نشته چې په یوه الیکشن کې درته ټکټ نه شو میلاو نو ته ګوند پرېږدې د باچا خان په چې د باچا خان چې د ټولنې کم تصور و چې څنګه ټولنه پکار ده په هغه کې شاید په لسو پرله پسې الیکشنونو کې هم تا ته ټکټ نه شي میلاو هو که دننه ناانصافي کېږي د باچا خان دا خصوصیت هم و چې هغه صرف د بارنۍ ناانصافۍ خلاف نه جنګېدو دننه هم چې کومې ناانصافۍ موجودې وې د هغه خلاف هم دننه د نننیو ناانصافیو خلاف به هم جدوجهد جاري ساتل وي ځکه چې په تیاري کې دننه هم یو سټرګل وي او بهر هم وي باچا خان ما د تنظیم خبره وکړه باچا خان یوه داسې ټولنه غوښته چې هغه تنظیم ولري هغه اول سړی و چې دې قام ته یې تنظیم ورکړی یوه ډېره لویه مغالطه د دې سټیجونو څخه هم کله کله خورېږي چې باچا خان خو سیاسي سړی نه و هغه یو سوشل ریفارمر او موږ ته دا هم پته وي چې د سوشل ریفارمر تصور په اوسني وخت کې په څه ډول انجوایز کړل شوی دی یعنې دغه نزاکت ته موږ اکثر پکې ونه ګورو د باچا خان په وخت کې سماجي کار ټولنیز کار څه ته ویل کېدو او نن ټولنیز کار څه ته ویل کېږي موږ دې ته ونه ګورو هغه یو ټکی راواخو باچا خان د خپل وخت تر ټولو لوی سیاسي سړی و بلکې زه خدا وایم چې دا د روشن فکره قام پرست ملي مترقي سیاست پلار و باچا خان ته دا ویل چې دا غیر سیاسي سړی و دا د باچا خان شخصیت نظریه او د هغه کردار په انتهایي افسوسناکه توګه باندې ریډیوس کوي او ډیرو لویو مغالطو ته جنم ورکوي دا د دې دپاره کېږي دا کار چې د باچا خان په مفکوره باندې له مفکورې سره له لګېسې سره چې کوم ګوند تړلی دی دا د دې ګوند په ځای باندې دا کومې این جی او کوم بل چاته حواله کړي چې د دې ګوند هغه د غورو باندې ختم کړي دا ریاست یې پاکستان غواړي ده نن دې موږ د دې باچا خان او ولی خان تصویرونه له دې ځای لرې کړو موږ د دوی دا مفکوره او خبره پرېږدو زه تاسو ته په یقین سره وایم د عوامي نیشنل ګوند په یو کارکون باندې به یو پټاخ هم څوک نور وغورځي ځکه دې باچا خان چې څنګه ټولنه غوښته هغه ټولنه د دې ریاست پاکستان د پالیسي مکمل ضد ټولنه وه دا سټیټ په وایلنس باندې ولاړ دی دا په وار اکانومي باندې ولاړ دی دا په کورژن باندې ولاړ دی چې د باچا خان په فکر د باچا خان په فلسفه کې دا انتیاي کژل سوي شي هغه دا نه غوښت نو دا دې د نه برداشت اوس په دې توګه داسې خوینه کوپ دا لوی سړی چې ټول عمر یې په جیل کې وساتلی چې په جیل کې به په سی کلاس کمره کې اچولی و د اخلاقي قیدیانو په کمره کې
خو با ار د خلکو په ذهنونو کې دا تر ټولو په لوړه ماڼۍ کې ناست و، تر ټولو په لوړه څوکۍ باندې ناست و، چې په هغه توګه یې نه کو کوپ. اوس بیا دغه طریقه ده چې د باچا خان هغه ټول سیاسي هغه چې کوم دی شخصیت هغه مسخ کی او له ده یو سوشل ریفارمر جوړ کی، له ده عبدالستار ایدی جوړ کی. باچا خان عبدالستار ایدی نو، د باچا خان ماډل د عبدالستار ایدی بالکل ضد ماډل. د باچا خان د ټولنیز اصلاح چې کوم کارو دا د سیاست یو ډېره وړه برخه وه، دا هغه د یو ټیکنیکو د باچا خان د پالیټکس، آی کلیم اٹ، دا یو ټیکنیکو په څه توګه چې ته و ټولنې ته ځان ور داخلای. لکه موږ یو بانه جوړو بابک صاحب، ته پته ده چې موږ لکه په سیاست کې چې و ټولنې ته ورځو، له خلکو سره خبره کوو، یو بانه جوړه کوو، په هغه کې ورسو خبره د کام ورته کوو. لکه دغه ته موږ لاړ شو جنازو ته لاړ شو، په هغه کې موږ نه ګورو چې داسې یو موقع پیدا کړو چې د خلکو سره د کام خبره وکړو. دغه د ټولنیزې اصلاح هغه چې وه د باچا خان، دا غیر سیاسي کول، دا داسې دی لکه دا وخت چې خلک غربت غیر سیاسي کول غواړي، ډیپولیټیسایز کوي، چې غربت ځکه دی چې خلک نااهله دي، خلک جاهله دي، یا وسایل نشته، خلق پاپولیشن ڈپولیٹیسائز کی، لکه غربت ڈپولیٹیسائز کی، داسې کی چې آبادی زیاته ده او وسایل کم. غربت لدی و چې نه دی، غربت لدی قبل نه دی، او باچا خان په دې باندې ډیر کلیئر دی، غربت لدی قبل نه دی چې آبادی زیاته ده او وسایل کم دی. وسایل وسم تر آبادی څو ګونه زیات دی. مسله دا ده چې په وسایلو باندې، وسایل د یو څو لاسونو په قبضه کې دي، د دې څو لاسونو له قبضې څخه دا وسایل د آزادول غواړي. دا د باچا خان سوچ و. باچا خان داسې ټولنه غوښته چې هغه خپل وسایل خپل لاسته راوړي، پر ځای د یو ریاست په قبضه کې، یا د یو څو کسانو په قبضه کې، یا اوس د یو څو کمپنیز په قبضه کې، د دې څخه خلاصول غوښته چې کله دا وسایل د خلکو په لاس کې وي، د دې تقسیم منصفانه وي. یعنی دوه خبرې، یو ریکګنیشن، پالیټکس آف ریکګنیشن، چې شناخت خلک خپل تاریخی چې څنګه شناخت دوی غواړي، هغه شناخت، هغه تشخص ولري، هغه نوم ولري، لکه د مثال په توګه د پښتونخوا نوم. دویم، پالیټکس آف ریډیسټریبیوشن، چې د تقسیم نظام چې دی دا انتیاي منصفانه، چې په دې کې طبقاتي توفیر نه وي، چې څوک بره او څوک لاندې، دا پکې نه وي. دغه دوه یو جسټ ریکګنیشن او بل یو ایکوالیټي ان ڈسٹریبیوشن اور ری ڈسٹریبیوشن، دغ دو کارونا پکم ٹولن کی دا باچا خان دا تصور اچ اغ ٹولن بھائی انتہائی سالمہ ٹولن، انسان دوست ٹولن بھائی، باقی بدا پرمختک چانس دیر زیات ہوئی، اغ بدا صلاحیت لری چخل مک خبر کیا دا چخل نصاب و لری، خپل کتاب و لری، خپل استاد و لری، اغ چا باندې نہیں مناسب دا کم پکم ایکسپورٹ باندھی، پکم دو گھر باندھی، پکم بل سا باندھی کنا چې هغه پخپله دا شیونه پروډیوس کولای شي. نو لہٰذا زه خبره کوم را غونډو منوره، د باچا خان په مزاحمت کې چې د ټولنې ته د کوم څور شو چې ټولنه دا ولري، احتجاج، اصلاح او پارلیمان، د درې واړه د باچا خان په تیری کې وو. او له دې سره احتجاج، اصلاح او پارلیمان، ریفارمز، اسلام ہے ریفارم، پروٹیسٹ اینڈ پارلیمنٹ، هغه یو میدان هم نه پریښولې د دغه سیو ټولنې د رامنځته کولو لپاره. دا ټولنه چې دا سیو ټولنه جوړه سي، یعنی د په اصلا باچا خان قام جوړول غوښته، دا د قام د جوړولو پروسیس وو، قام جوړول او د قام د لپاره قامي تیریک جوړول، دا د څه لپاره چې کام جوړ شي او کامی تیریک جوړ شي، د خپل قامی ریاست لپاره. کومه کام پرستی، کوم نیشنلزم چې د قامی ریاست، د خپل قامی ریاست تصور ونه لري، زما د زدا کام پرستی نه ګڼم. او ما ته نه ښکاري چې باچا خان په کوم ځای کې دی ته کام پرستی ویل چې دا بیا کام پرستی، د خپل قامی ریاست، یعنی کام داسې نه سو ډیفاین کولای. زه اکثر دا خبره کوم چې ته وایې چې شریک کلتوري، شریک تاریخ، شریک ژبه، یو شی پکې بل ډېر اهم دی، شریک اقتدار. آیا موږ لرو؟ نو. باچا خان چې څنګه ټولنه غوښته، هغه نه ده جوړه شوې. او زه دا خبره
ډیر واضح کول غواړم چې بادشاه خان څنګه ټولنه غوښته چې جوړه سي هغه یوازې او یوازې په دې ټولو دنیا کې پاکستان خبره نه کوم په ټولو دنیا کې یو نوزت دی هغه یې جوړول غواړي د هغه نوم دی عوامي نیشنل پارټي.